کم شی چې د نبی علیہ السلام په زمانه کې دین وو هغه بننوم دینی او کم شی چې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دین نو هغه نن هم دینا نه دی. موږ وایو اے مبتدعینو اے مشرکینو تاسو د خپل بدعاتو ثبوت چرته قران نه وخای، تاسو د خپل شرکیاتو ثبوت چرته د قران او حدیث نه وخای. که قرآن و حدیث کی خو واقعی چی دین دے، که قرآن و حدیث کی نئی نزان مستڑے کا ودا دین نہ دے. زکا اللہ و ما دین کامل کڑے دے او کامل دین نرستو چکم شئی نکیگی نو آغا دا دین ہی سندا دین خو مکمل شو کنا. دا چچا کم عمل کڑے دے این تپوس دا دلیل کو، این تپوس دا سند کو. الاسناد من الدین ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء. سند دین ہی صدا او که سند نوے نو بیا خو چه دا چا سخوا خوانو آغا بیوے او غیتا بیا دا دین نم ورکو. اللہ اکبر. گورد بخاری نوالی امام بخاری رحمہ اللہ، امام مسلم، امام ترمیزی، امام نسائی، امام ابن ماجہ سمرہ دا حدیثو کتابوں نے چی دی، امام ابو داود رحمہ اللہ دارنگی امام طحاوی سمرہ کتابوں نے چی دا حدیثو گورے نو آغا اول دا حدیث نمخ کے سند بیانی وبیہی قال حدثنا فلان وبیہی قال حدثنا فلان عن فلان قال اخبرنی فلان مکمل سند رسی صحابی تو دا صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا. نو دا خو دومره ګرانه کړې د دې نمونه ته څه ضرورت خو آسان کار وو او موږ ته ویلو چې دا د نبی علیہ السلام حدیث دی او دا د نبی علیہ السلام حدیث دی او دا د نبی علیہ السلام حدیث دی. نو دومره کتاب نه دومره کتاب جوړ شو. خیال دې کنه دی حدیث چې کوم دی نو دوه ټکی او سند چې کوم دی نو هغه پورا کرخی دوه کرخی. کله په کې تحویل د سند ته اشاره چې ما د دې شی یو خنم دا حدیث اوریدل دی او بیا مې د دیو نه اوریدل دی. دیتا سے ضرورت ہو دا علماء دے اللہ دا غی قبرون منور کی دائی پدی امت لوی احسان کڑے دے او بیا اسماء و رجال والا لگی دلی دے دی یو سڑی ڈے ٹیرا استدا چی دا سڑے پا کم سن کے پیدا ہو دا دخپل نم سدے دا کنیہ سدا دا پلار نمی سدے دا کم وطن سڑے دے دا کم علاقے سڑے دے تاریخ پیدائش سو تاریخ وفات سو دن سمر روایات نقل دی د استازان سوک دی د شاگردان سوک دی د مرتبه صدا آئے دے صحیح دے کدے کذاب دے کدے وضاع دے د روایت با قبولی او کبا قبول نہیں دمر محنتیں کڑے دے. نن چی دا علماء ہوئی چی دا حدیث صحیح دے خیال دے دا حدیث صحیح دے نو دا ولی ہوئی چی دا حدیث صحیح دے مانا دا دا چی دی کی کم دا رجال دی پدی سنت کی دا سڑی ٹول سقہ دی عادلان دی دا بالکل صحیح دی نو روایت صحیح شو. کله چی وی چی دا حدیث ضعیف دے کمزور دے قابل دا حجت او دا احتجاج نہ دے دا دے مطلب دا نہ دے چی دا رسول اللہ خبر گینی ضعیف دا نا یعنی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر نہ دا زکر چی دا پلانے پکی کذاب دے دا پلانے پکی مطلب منکر حدیث دے دا پلانے چی دینو مجھول دے. زمانگ دی دین کی دمر احتیاط دے توجہ دا دمر احتیاط دے مسلمانانو چی یو عالم دے نمشتا لیکن دا علماء نہ دے پی جندلے چی دا سوک دے آئے دے رشتینے دے کدے دروغ جندے دے صحیح خبر کئی کدے غلط کئی دکی صعیب و نقصان شتاو کنا نوئی دا پلانے مجھول دے دا پتہ چاہتا نشتا نو دی کی داراوی مجھول دے لہذا دا حدیث قابل اعتماد پاتے نشو دے دا صحت نراکت شو ضعیف شو. زمان پر خبر پوئے گی کہ نہ پوئے گی